به هغه خلک ولاړو څنګه چې په دې نورو پارټو کې د انوسترانو یو سیستم دی په الیکشن به لس کروڑ روپۍ لګي لس ګاډي به ګرځي شل ټوپکو والا به ګرځي نو موږ به دا اهل ګڼو چې دا زموږ ښه مشري کوي نو زموږ خو بدقسمتي دا ده چې اوټ ورکو د دین په نوم باندې د اسلام په نوم باندې موږ یې قدر کوو زموږ مشران دي چې کوم علما دي موږ یې مخکې قدر کړی دی اوس هم کوو خو دا دوی چې په کومه جامه کې او په کوم انداز کې مشري غواړي او هغه مشري بیا لاړ شي مسلم لیگ ته پیپل پارټۍ ته او د غلام علي شانتې ګورنر ته کله غلام علي صاحب ګورنر شو نو هغه په سبا باندې د ټولو نه ړومبۍ کار دا وکړو چې د دغې تورنځۍ بابا ټون انتقالات هغه آزاد کړل ځکه چې د هغې کې د هغه انویسټمنټ دی هغې کې د هغه روزګار دی او چې کوم ځمکه ده په لس زره په شل زره روپۍ مرله ځان ته حساب کړې وه هغه ځمکه اوس په شپږ لکه روپۍ مرله خرڅوي دلته خو بدقسمتۍ نه قومي سملې د دې چار صدې داسې مشران پاتې شوي دي چې دوه تنه ورې تیر کړي دي او لس کاله د قومي سملې نمایندګي کړې ده خو زه دې مشرانو ته وایم او دا چې څوک سوشل میډیا ګوري دې نوجوانانو ته وایم چې لس منټه سپیچ به راته ښایي چې د چار صدې دپاره په بجلۍ باندې په ګیس باندې او په امن امان باندې خبرې کړي مشرانو نوجوانانو جماعت اسلامي هغه پارټي نه ده چې پنځه کاله پس په الیکشن یو موږ به راپاسو او د نورو پارټو په شان دې به صرف بوټونه غواړو صوبایي اسمبلی ته قومي اسمبلی ته او سرټ ته به د تلو خواهشمن یو او یا مقصد هم دی چې زمونږ د عزت پښتو دا پوره شي او د نورو خلکو نه الیکشن وګټو د دې برعکس جماعت اسلامي د دې نوجوانانو سیاست کوي او دا چې کوم دلته په سټیج ناست یو دا چې کوم تاسو ناست یو موږ دا ګڼو چې دا دوه کم سل فیصده خلک هغه خلک دي چې د دې اکثریت کې په دې معاشره کې د دې سیاست کوي او په دې معاشره کې دا غواړي چې د شاه حسین صاحب شانتې زما شانتې د امتیاز علي شاه شانتې زمونږ دا همزارور او زمونږ دا نوجوانان دوی له په سیاست کې مقور کی دوی له په مشروع کې مقور کی او دوی له په خدمت کې مقور کی زمونږ د دې علاقې بدقسمتۍ دا ده چې په دې وطن کې دوه فیصده هغه الیټ کلاس چې کومه د مشرې دعویدار هم دي د اسلام دعویدار هم دي د تبدیلۍ دعویدار هم دي او د پښتو دعویدار هم دي او هغوی دا ګڼي چې دا اقلیت قابلیت او دا مشري دا صرف زمونږ حق دی او جماعت اسلامي دا ګڼي چې دا قابلیت مشري کول صلاحیت دا ګاډ ګفت دا د الله طرفه نعمت دی دا د غریب کور کې مشته دا د میډل کلاس کور کې مشته دا د مالدار کور کې مشته خو مشرانو ملګرو که مونږه صرف دا چند کورنۍ یا دا دوه فیصده خلک دا اهل وګرځو چې نه دا مشرۍ به هم دوی کوي صوبایي سملو ته به هم دوی ځي بیوروکریټس به هم دا وي زمونږه جرنیلان به هم دا وي زمونږه آفیسر به هم دا وي نو الله گواه دی په دې وطن کې زمونږ لپاره بیا څه خیر نشته جماعت اسلامي صرف دا خبره کوي نه ده ثابته کړې ده چې دا موروثي پارټي نه ده دا د نوجوانانو پارټي ده دا د میډل کلاس خلکو پارټي ده دا د غریبو خلکو پارټي ده او که داسې نه وه نو نن به زما شان ته د جماعت اسلامي ورکر او د شاه حسین صاحب شان صاحب د جماعت اسلامي ورکر دا به نه ولاړ دلته به چې د غټ خان ولاړو غټ جاګیردار به ولاړو دا به هغه خلک ولاړو څنګه چې په دې نورو پارټو کې د انوسترانو یو سیستم دی په الیکشن به لس کروڑ روپۍ لګي لس ګاډي به ګرځي شل ټوپکو والا به ګرځي نو موږ به دا اهل ګڼو چې دا زموږ ښه مشري کولی شي موږ د دې کلچر خلاف یو موږ وایو چې دې نوجوان ته د مکمل اوشي دا یې مشرانو سره د سلو شي دلته خو بدقسمتي دا ده چې هغه خلک اوس بیا اوټونه غواړي او کمپین کوي چې یو الیکشن به آزاد حیثیت سره کړي دویم الیکشن به د قومي وطن پارټۍ نه کړي درېم الیکشن به د ایم پي نه کړي او څلورم به بیا د پاکستان تحریک انصاف نه کړي نه نظریه شته نه دغې پارټۍ کارکون دی صرف د کوالټي ده چې پیسې دي وسره انویسټر دی لس کروڑ روپۍ لګي بیا د الیکشن نه پس راواپس کوي او کوشش یې دی چې خپل جاګیر خپل خاندان او خپل چې کوم د ده دا شاهي زندګي ده دا لږه مضبوطه کړي ملګرو موږ هغه خلک یو د جماعت اسلامي په خدمت باندې د جماعت اسلامي په کردار باندې ټولو مشرانو خبرې وکړو په هغې خبره نه کوم هغه د چا نه پټ پناه نه دي
مشتاق احمد خان صاحب سراج الحق صاحب زمنگا چکم و پادشاہ مشران دی قاضی حسین احمد صاحب منور حسن صاحب دادا سے خلق کی چدا تاریخ پم یاد ساتی او جماعت اسلامی سوڑا پارٹی نہ دا جماعت اسلامی انٹرنیشنل یو تحریک تے دا پا ترکی کے پا مصر کے احوان المسلمین دی پا افغانستان کے حزب اسلامی دا پا پاکستان کے جماعت اسلامی دا او چھ کلم پا مسلمان سخت راغلی دا دا غیرت پختو آواز اوچھے طولی دا جماعت اسلامی کرے دے لگ سو میاشتے مخ کے دے دا اس کم ظلم شورو دے پلسطین باندے نو پا دے باندے دا چھ کم زمان مشومان علت شیدان شو کم زمان نوجوانان شیدان شو کم زمان گا زنانو سر زیادتی شو او دا طول مسلمانان دی پا مون باندے فرض دے و پا مون باندے حق چھ مون گوازو چھت کو پا اللہ گوا دی چھ دا کم غٹ پاٹے دی پیپل پارٹی مسلم لیگ نیشنل پارٹی دوی او تردیدی بیان ہم نے دیور کرے دا دا جماعت اسلامی او جوانانو چھ دا لالا او دا امریکی امبیسے مہی تے احتجاجو کو او ترو سکو رضا غی خلق و مرستے کو ملگرو زمونگا جسیم صاحب خبر اکڑا دا گورنر بارکے نو زمون خو بدقسمتی دادا چھ اوٹ ورکو دا دین پا نم باندے دا اسلام پا نم باندے و منگے قدر کو زمون مشران دی چھ کم علماء دی منگے مخکم قدر کرے دے اسم کو و دا دوی چھ پا کم جامع کے او پا کم انداز کے مشری غواری و آغا مشری بیا لالے چھ مسلم لیگ تا پیپل پارٹی تا او دا غلام علی شان تے گورنر تا نو دا غی سر زمون گے اختلاف تے دا دے زلہ چار سدے دوا دا روزگار دا پارا او زمونگا دا کورونو او دا چولے بلے دو دا پارا دا لس زر و خاندانونو دا دو ملونو یو شوگر ملو یو پیپر ملو او بجائے دا دے چھ دے کارخانو کے دے انڈسٹرو کے زاپا شروع ام دا دے مشرانو پا مشرے کے ستاسو دا زلہ چار سدے دا شوگر ملم لارو پیپر ملم لارو او دا سے غیر قانونی پیسلیو شو چھ پا تاریخ کی ندیش رہے د شوګر مل یا د انډستریز مکا دا ته په دې باندې پلاټینګ نشي کولی دا ته خرڅول نشي خو چې کله غلام علي صاحب گورنر شو نو هغه په سبا باندې د ټولو نه ړومبې کار دا وکړ چې د دغې تورنځای بابا ټون انتقالات هغه آزاد کړل ځکه چې د هغې کې د هغې انویسټمنټ دی هغې کې د هغه روزګار دی او چې کوم ځمکه ده په لس زره په شل زره روپۍ مرله ځان ته حساب کړې وه هغه ځمکه اوس په شپږ لکه روپۍ مرله خرڅوي دا د قوم مشران دي ملګرو ټایم کم دی او مونږ دا دعوه لرو چې مونږ سره پروګرام شته مونږ سره د خدمت جذبې والا ملګري شته مونږ سره ښه ښکلی ټریک شته او مونږ هغه خلک یو چې کله قومي اسمبلیو ته تللي یو صوبایي اسمبلیو ته تللي یو نو د دې خلکو آواز هم اوچت کړی دی دلته خو بدقسمتی نه قومي اسمبلی د دې چار سدې داسې مشران پاتې شوي دي چې دوه تنۍ ورې تېر کړي دي او لس کال یې د قومي اسمبلی نمایندګي کړې ده خو زه دې مشرانو ته وایم او دا چې څوک سوشل میډیا ګوري دې نوجوانانو ته وایم چې لس منټه سپیچ به راته ښایي چې د چار سدې دپاره په بجلۍ باندې په ګیس باندې او په امن امان باندې خبرې کړي که لس منټه سپیچ راته چا خو نو موږ به مسره ملګري شو ستاسو ټولو ډېره مهرباني خوشحاله آباده صاحب.